د هدیرې شپه لنډه او له درده ډکه کیسه. امید لرم چې دغه دردونکې کیسه تر پایه پر راسره واورئ. د شپې په تیاره کې د هدیرې له منځه د کیندلو غږ پورته کېده. د قبرونو سر ته ولاړې جنډې یخ باد راپولې. د قبرونو د ولاړو ناجوګانو تورې سایې پر قبرونو راپرېوتې وې. له هدیرې څخه لرې څو خړ کورونه تر سترګو کېدل. سپوږمۍ د خړو کورونو پر بامونو راختلې وه. رڼا ته د هدیرې قبرونه او د قبرونو سر ته ولاړې شناختې روښانه معلومېدې. په هدیره کې درنې خاموشۍ د جنډو باد غږونو چاته د ویرې احساس ورکاوه. په هدیره کې یو ځوان د قبر په کیندلو بوخت و. د ځوان ستړي آهونه ایستل. بې واکه به یې په لاسونو کې نیولی کلنګ هوا ته پورته کړ او بیرته به یې لاندې ورباندې زور راوست. په سړه شپه کې بدن خولې و. د ځوان تر څنګ یوه کوټه خاورې انبار وې. کله کله به یې پر سترګو اوږده ویښتان ورپرېوتل. یخ باد به یوې او بلې خواته کړل. کله کله به د کلنګ غږ ودرېده. ځوان به له وهمه ډکې سترګې یوې او بلې خواته وغړولې. وهم یې په زړه ننوتلی و. شیبه وروسته د ځوان نیم وجود په قبر کې پټ و. په لپو لپو خاورې د قبر لمن څخه د قبر تر څنګ د خاورې پر کوټه ورغورځولې. د ځوان پر تندي مړې خولې راماتې وې. لاس به یې پرې تیر کړ. شیبه وروسته ځوان په قبر کې اوږد وغځېده. سترګې په اسمان کې رڼو ستورو ته نیولې وې. یوه شیبه همداسې پروت و. وروسته خپل مخ د قبر یوه دیوال ته کوږ کړ. داسې هغې خوا ته کتل لکه کوم څوک چې تر څنګ پروت وي او دی هغه ته ګوري. ځوان په بند او ویرېدلي غږ وویل، ستا سره کړې وعده چې ویل به مې همیشه به دې په څنګ کې اوسم پر ځای کړه. دا یم ستا تر څنګ یم او هیڅکله به دې هم یوازې پرې نږدم. د ځوان پر چاودو بړخوګانو اوښکې تورې لیکې جوړې کړې وې. اواز یې ژړغونی شو. هغه د لیونو په شان د قبر دیوالونو ته غږېده. کله کله به د قبر دیوال په لاسونو وټکاوه او د خواست په ژبه به یې وویل، خیر دی، ته هم راته کوم څه ووایه. په تنګ یم، ډېر مې زړه در پسې په تنګ شوی. ستا په نازونو، خنداګانو، خبرو او هر څه مې یادېږي. خیر دی، کوم څه راته ووایه. له کړپ سره ځوان په بدن کې مړه څړیکه تېره شوه. د پښو تر پایه تر غوږو شوه. د پورته کېدو کوشش یې وکړ، خو بدن یې بې حرکته و. وهم نیولی و. پر لاسونو یې زور راوسته. پر ځای کې کېناست. په دوړو لړلي ویښتان یې د قبر تر څوکو راووتل. سپېره ویښتان یې د سپوږمۍ رڼا ته وبرېښېدل. شاوخوا یې وکتل، د ځوان د قبر تر څنګ بل تازه جوړ شوي قبر ته سپی ولاړ و. په پښو یې د قبر ډبرې اړولې. ځوان لاس وغځاوه. ډبره یې په لاس ورغله. د سپي خواته یې ور وغورځوله. سپي غږ کړ او ویې ځغستل. ځوان په تلوار د قبر څخه راپورته شو او د هغه تر څنګ کېناسته. بې ځایه شوې تیږې بیرته سمې کړې. د لیونیانو په څېر پر قبر تیږې ور واړولې. شیبه وروسته ځوان شاوخوا وکتل. څو قبرونه هاخوا یو ډبرین قبر تر څنګ پروت و. ځوان د سپي خواته ورغی. سپی پر ځای کې ودرېده. ځوان له سپي څخه څو قدمه لرې پر سپېرو خاورو کېناسته. اول یې تر شا قبر ته وکتل. وروسته یې بیرته د سپي خواته وکتل. سپي بیرته په خاورو کې ګونډې کت کړې. ځوان سپي ته په خبرو شو، ته نه یې ګرم، ځکه نه پوهېږې چې هغه قبر د چا دی. ځوان یوه شیبه چوپ و. سر یې لاندې ځړولی و. ښه شیبه یې اوښکې تویې کړې. وروسته یې سپي ته وکتل. هغه داسې د ده خواته کتل لکه په خبرو چې پوهېږي او ده ته یې غوږ نیولی وي. ځوان پر سترګو خیرن لستوڼی تیر کړ. په ټیټ غږ یې وویل، دا زما د وړانګې قبر دی. هغه وړانګه چې ښکلې وه، لوستې وه او مهربانه وه. ځوان سپي ته لږ نور هم ور وڅکېده. سپي غوږونه برګ ونیول. ځوان په خوند وویل، پوهېږې، هغې له زده کړو سره ډېره مینه درلودله. د ښوونځي څخه تر فراغت وروسته ما غوښتل چې واده وکړو، خو هغې راسره ونه منله. ویل یې ښار ته د نورو زده کړو لپاره ځم. کله چې راغلم یو ځای به ګډ ژوند پیل کوو. زړه مې نه کېده چې رانه لاړه شي، خو مخه مې ونه نیوله. نه مې غوښتل ارمانونه یې نیمګړي پاتې شي. د تلو په وخت کې مې واده ورسره وکړه چې همیشه به دې په انتظار او تر څنګ اوسم.
ځوان چوپ شو، له خولې نری نری سلګۍ ختلې. یوه شېبه په چرتونو کې و. د سترګو په تور کې د سپینو تصویر رڼو اوښکو پر مخ دوې ټوټې کړ. خاورې په لاس کې راواخیستلې. په غریو یې وویل: خو 2 میاشتې نه وې تېرې شوې چې یو سهار د وړانګې د کور مخې ته سپین موټر ودرېده. د موټر پر سر تابوت تړلی و. خلک راټول شول، کیسه روښانه شوه. تابوت د وړانګې و. هغه په یوه حادثه کې چې پوهنتون خواته روانه وه خپل ژوند له لاسه ورکړی و. خو ما له هغې سره کړې وعده پر ځای کړه، زه به همیشه دلته د هغې تر څنګ اوسم. ځوان یوه شېبه چوپ و. وروسته یې سپي ته د خواست په ژبه وویل: اوس خو پوه شوې چې دا قبر د چا دی؟ زاری درته کوم، له هغه قبره لرې اوسه. ځوان دا وویل او ولاړ شو. له کالیو سپېرې دوړې پورته شوې. بیرته قبر ته لاړ او په قبر کې اوږد وغځېده. شپه کراره کراره پخېدله. د شپې د پخېدو سره هوا هم یخېده. د ځوان بدن یخ باد لړزاوه. سهار په هدیره کې یوه ډله خلک د کیندل شوي قبر څخه راته وو. ټولو لاندې قبر ته کتل. توبې یې ویستلې. په قبر کې ښکلی ځوان پروت و. له اوښکو ډکې سترګې همداسې خلاصې یخ ته پاتې شوې وې. پر مخ یې د سهار تازه شبنم پروت و. هغه په رښتیا د خپلې مینې څنګ ته تللی و. مازدیګر لمر پر لوېدو و. د وړانګې د قبر تر څنګ د تازه جوړ شوي قبر سر ته پر ولاړه شناخته څو مرغۍ ناستې وې. پر شناخته لیکل شوي و: د سلیم د مرګ نیټه. لالیه ځکه مې ځان ټول کړو، لالیه ځکه مې ځان ټول کړو، درته بې قدره شوم په ځان وشرمېدمه. په بې قدرۍ مې تګرم نه یې، په بې قدرۍ مې تګرم نه یې، په اسانۍ موندلي تل بې قدره وینه. په کار دې نه وم درنه لاړم، په کار دې نه وم درنه لاړم، که دې په کار وای نازولی به دې ومه. د بېوسۍ حد ته خو ګوره، د بېوسۍ حد ته خو ګوره، چې زړه دې نه غواړي په زور دې غږومه. ما خو جانان جانان ګڼلې، ما خو جانان جانان ګڼلې، تا بې وفا را سره وکړل ستمونه. ستا خو آباده آبادي ده، ستا خو آباده آبادي ده، زما د زړه د کور دې وران کړل دیوالونه. بې وفایي مې کړې نه ده، بې وفایي مې کړې نه ده، که ته اوبه را خړوې بې وسه یمه. په ما دې ځوانه ځواني اور کړه، په ما دې ځوانه ځواني اور کړه، په تا دې اور شي د همزولو مجلسونه. ارمان به وکړې وخت به تیر وي، ارمان به وکړې وخت به تیر وي، بیا به جهان راپسې ګورې نه به یمه. چې خط مې وایې ورته ژاړه، چې خط مې وایې ورته ژاړه، ما چې لیکه ورته مې ډېر ژړلي دینه. که را روان یې لږ راتېز شه، که را روان یې لږ راتېز شه، بېلچې یې دوه کړې پر ما خاورې اړوینه. په هدیره کې شور ماشور ده، په هدیره کې شور ماشور ده، لالی په تورو خاورو سر نه لګوینه. د بېوسۍ حد ته خو ګوره، د بېوسۍ حد ته خو ګوره، چې خدای را کړې ژبه ګونګه ګرځومه. پر تا مې زیری د مرګ وشه، پر تا مې زیری د مرګ وشه، چې تور رانجه دې په مخ جوړ کړي قطارونه. په آخرت کې به بیا څه کړې، په آخرت کې به بیا څه کړې، چې نه د خدای او نه د زه بخښم مینه. څنګه بې وسه ورته ګورم، څنګه بې وسه ورته ګورم، د پیسو زور دی یار د بل غېږې ته ځینه.
په مرګ ویده لالا یې ښکل کړ، په مرګ ویده لالا یې ښکل کړ، سر ته یې ټس ورکړ چې زه به څه کومه. ارمان به وکړې وخت به تیر وي، ارمان به وکړې وخت به تیر وي، بیا به جهان را پسې ګورې نه به یمه. کلی کې سخته خاموشي ده، کلی کې سخته خاموشي ده، یا لالی مړ دی یا یې کډې تللي دینه. د مرګ نه پس مې قبر ګوره، د مرګ نه پس مې قبر ګوره، په اسویلو به مې کفن شکولی وینه. د نصیبو خبرې مه کړه، د نصیبو خبرې مه کړه، ما د نصیب برخې پخوا بایللې دینه. ارمان به وکړې وخت به تیر وي، ارمان به وکړې وخت به تیر وي، خلک به ډیر وي څوک به لاس نه درکوینه. د لاس په کرښو کې مې نه وې، د لاس په کرښو کې مې نه وې، د بل نصیب وې زه دې هسې خاورې کړمه.